کابل نیوز ګران لیدونکو سلام. د 2014 انتخابات زموږ په انتخاباتو کې یو بیساری انتخاباتو د خلکو د ګډون له امله په بیسار توګه خلکو ډیر زیات شمیر خلکو هغه خلکو چې خپلې مېرمنې ډاکټر ورته تنه پریښودلې هغه خپل مېرمنو ته فامیلونو ته اجازه ورکړه چې ووزي او رای ورکړي. ټولو ننګونو سره ټولو امنیتي ستونزو سره په پراخه توګه خلکو ګډون وکړ خصوصا د انتخاباتو دویم پړاو کې. خو متاسفانه ځینې کړیو بهرنیو کړیو او داخلي کړیو دواړو زمونږ د انتخابات جنجالي کړل کړکېچنې کړل بدنامې کړل او بلاخره جانکیری راغی منم نه منم شروع شروع احتجاجونه شروع شروع دغه په نتیجه کې جانکیری راغی او په افغانستان باندې یو توافق تحمیل که چې په حقیقت کې د خلکو په رایو باندې معامله وشوه داسې یو توافق چې د ډیموکراتیک اصول هم خلاف و زموږ د قانون هم خلاف و. د دې توافق یوه برخه دا هم ده چې انتخاباتي سیستم کې به اصلاح راځي انتخاباتو کمیسیون کې به انتخاباتو قوانینو کې به تغییر راځي. اوس یو ځل بیا دغه آوازونه ډیر پورته کیږي د ځینې مدني ټولنو لخوا نه د ځینې خاصو ادرسونو لخوا نه په شدت سره دغه غوښتنه بیا تکرارېږي چې انتخاباتي سیستم کې باید بدلون راشي خصوصا دغه خبره چې د انتخاباتو د کمیسیونو رهبري او مشران چې دي د دې هغه ارشاد کړي چې دي دا باید تبدیل شي. ولې نن درسن زمونږ په همدې موضوع دی او زمنگا ملمه ده خاقل ستار سعدت سعدت سب دا افغانستان دا انتخابات دا شکایت دا کمیسیون مشرد سعدت سب ستر مشرد بخیر رالی منانو چه وقتم راکو فرصتم راکا دا انتخابات لکه سونه چه دا جندوری غیول کی رشته هم دون خراب انتخابات و کنو چنگ انتخابات تر سر شلسه سو نظر سده زم پسر که سلام کوم تاستا محترم کتون کو تا معمولا انسانان دیو عمل نتیجه تا گوری او بیا یو نتیجه تی دیو حادثه دیو واقعیت نرامن تا کی گی لگ خلق دیتی بیا اصلی عواملو تا مراجعه بیا پاگ پیری کسی منگو تاسی جون کو هغه سه هیواد کې څنګه وتا سي جون کو خلکو ته د مستقل فکر کول او مستقل قضاوت کول چانس ډیر کم دی. یعنی څو رسنۍ څو اشخاص دی تلاش کوي هغه څه خلکو ته وروښي چې دوی غواړي هغه څه په خلکو واوري چې دوی غواړي نه هغه څه چې په حقیقت کې پرشته دي. بله د انتخاباتو مسله زخت ډیره لدی ادرس او تبلیغ شو چې بې ساره درغلی په ټاکنو کې وشي او انتخابات بحران ته ولاړ. حال دا چې دا انتخابات نظر د 2009 3.3 میلیونه رایې پکې باطل شوې او نظر د 2010 کال ته چې بیا هم 1.3 میلیونه رایې پکې باطل شوې په دې ټاکنو کې سره دې چې ټول دنیا اشر وکړه چې دا رایې ډېرې باطلې کی بیرحمانه باطلې کی بیا هم 150,000 رایې شوې یعنی 3,500 رایې د هغه وخت سره تفاوت د دې څو میاشتو تفتیش او د نړیوالو ملګرو ملتو د دې ټولو د نظارت او سره باوجود دونه رای باطل شول. بله یعنی سره د دې ټولو چې وروسته وروسته موږ ډېر پوهیږو چې دا خلک د نظام د مشروعیت او د انتخاباتو د مشروعیت په ضد باندې دنیا او د دنیا مهمو ملکو څومره کار کوو د دې سره سره هم چې دوی حتی د موږ کارکوونکو یو اصطلاح ورته راایستې وه د قطابازۍ په یعنی قطابازی دسې اصطلاح وه چې یو صندوق کې به شپږ سوه رایې وې دا شپږ سوه رایې به یې وغوړولې ټولې بیا به یې دا یو رایه راواخیستله د یو بلې رایې په څنګ کې خو د هغه رایه به یې راواخیستله د دې رایې په څنګ کې به درې څلور رایې به یې چې پیدا کړې دا مشابه دي. نو طبعا شپږ سوه نفرو کې ممکن د درې نفرو رایې خو مشابه راوخیږي که نه دوی د یعنې تر دې قطابازۍ هم په دې کې په مخ لاړل او هغه کې نتیجه 850 رایې باطلې شوې.
ادي ادرس نه منګه خې انتخابات نه درلودل خو تر تیر انتخاباتو ده خو مګر دا انتخابات چې دومره غوغه پورته کړه خلکو د اقتصادي لحاظ تاوانونه وکړه نور مشکلات رامنځته شو دا د نتیجې د نه منلو له امله وه انتخابات خرابوالی خبره نه وه نتیجه نه منل نتیجه نه اوس دا نتیجه نه منل کېدی شي په 350,000 رایې کې شي کېدی شي په 10 رایې تفاوت کې شي یعنې د نتیجې نه منلو بس د تقلب د ګراف سره دا یو جلا بحث دی برعکس هر څومره چې دا فاصله لنډ وي د ډېر بحث او د نه منلو چانس هم ډېریږي د دې زاویې نه د انتخابات د نتیجې نه منل دا ښه انتخابات نه و او دلیل یې څه و دلیل نه انتخابات خو خو بیا خو بد نه شو ویلی دا خو سیاسي تصمیم و منل نه منل نو انتخابات خو خلکو ګډون وکړه تاسو ویلی چې د تیرو انتخاباتو په نسبت یعنې غلطې رایې کمې وې پکې د ټول مشکل دغه وجود لږې رایې تصفیه شللی و دغه شللی نو بیا خو انتخابات دونه بد نه و لکه داسونه چې ویل کېږي زه غواړم همدا شی غواړم البته انتخاباتو کې د لزر رای تقلب حمزه خډیر د 1950 رای ته اوس باطل شي دا صحیح باطل شي صحیح باطل نه شي خو اوس باطل دي یعنی حکم هم دا پدې دا هم د پام وړ خبره سره نه د نشینه ولا مګر مهمه دا خبره واته ابتدایي نتایج ته کم سره و خو دل ورسته ډیر غل مغال ولانجه وسه شوي نهایي پایلې د تفتیش نو ورسته هم نتیجه تغیر نه کړه تر ټولو مهمه خبره پکې بل شی و څو رسنۍ په دې بحث نه کوي له بعد امر غډیر رسنۍ په دې بحث نه کوي له دې ته بحث سیاسي دی هغه کاندید چې ډیر زیات ځان مظلوم خو د مظلوم نمایي یې کول دی هغه کاندید هم تر 300,000 ډیر رایې باطل شي په دې 300,000 رایو کې 300,000 نه ډیر رایې دی هغه کاندید دوه کاندید چې اعتراض کوي bale یعنی شپیته فیصد تقلب یو کاندید پوری پلویانو یا کمپاین ټیم پوری او څلوېښت فیصد بل پوری اړه ده هغه چا چې ډېره مظلوم نمایي کوله او کمیسون د ټاکنو کمیسون یې بې طرفي د سوال لاندې وړله چې رښتیا هم وایي بیا هغه بحث ته راځو یعنی د انتخاباتو د کمیسون کارکوونکي څلوېښت فیصد تقلب که د هغوی پکې ونډه لرله نو د دې کاندید په نفع یې درلوده نو دا خبره داسې وه چې د دواړه کاندیدانو ټیمونو په تقلب کې ښکېلو دخلو دا خبره ښه د نتیجې نه منل هغه بیا جلا عوامل دی نتیجې نه منل بیل خبره وه او هغه خو بیل بحث دی راځو کمیسیون باندې اوس د کمیسیون د غړو د بدلون خبره کېږي د انتخاباتي قوانینو خبره کېږي د شکایتو کمیسیون هم یو ارزونه وکړله تحقیق وکړه چې درغلۍ چېرته وي څنګه وي او سهلار مړاندې کړلې تاسو پړه په دغه درغلۍ کې په دغه خراب د چا د کمیسیون څو بس دی کمیسیون د یو ماسې په توګه د مجموعن د غلطي و د قوانینو کمزورتیا و او که د افرادو غلطي و دغه درغلۍ پړه زیاته چاته بتوږي کیږي دا ښه پوښتنه ده موږ خپل د زمونږ یو کمیټه ده د حقیقت موندنې هغې کمیټې تحقیق وکړه یو ګزارش هم ترتیب کړه بیا یې په هغه باندې حل لارې هم پیشنهاد کړې چې زمونږ له نظره که څوک غواړي راتلونکو ټاکنو ته کار وکړي تر ټولو معقوله طریقه یې هغه ده او هغې کمیټې یو پیشنهاد د عزله هم کړی چې ډېر کسان به په دې منځ کې حاضرېږي د انتخابات د کمیسیون او تور لیست کې به هم شامل وي یو خبره چې الته مونږ پیدا کړل یو تحقیق دا وشو چې کم ډول سرغړونه شوې دي دولس مورد چې دولس مورد کې قانون نقض شوی او سرغړونه شوې نسبتا جدي مسایل او کومې ډلې په دې کې داخله وي لس ډلې په دې کې داخله وي یو د کاندیدان د ولسمشري ټاکنو کاندیدانو کمپاین ټیمونو د ولایتي شوراګانو کاندیدانو د کمپاین ټیمونو د انتخاباتو د کمیسیون کارکوونکي وو امنیتي سکتور وو محلي اداره وه او همدغسې دا غځېږي بالاخره تر مشاهده پورې او تر رایه ورکوونکي پورې دا لس ډلې په دې کې داخلې دي البته د هر چا رول او د کار اهمیت بیا متفاوته دی او د تقلب عوامل څوارلس په ګوته شوي چې هغه مهم عوامل په تقلب باندې اتکا وه
د کمیسیون د کارکونکو د بې طرفۍ نقض و، یا دا چې د هغوی د استخدام شیوه او د مدیریت ډول د نفوس نه د کارتونو د توضیح ډېر شمېر و، د رای ورکونکو د لیست نشتون او بالاخره همدغسې ځي د رای ورکونکو. بله و، اساسي خبره همدغه ده. دغه ټول موارد چې دي دا د دغه مؤسساتو فیصله و، مجموعي مثلا انتخابات کمیسیون فیصله کړې وه، شکایت کمیسیون یا داخلي وزارت یا کورن دفاع وزارت مجموعاً چې تقلب به کوي د یو یا بل په نفع او که نه ده، د دې ارګانونو د دې مؤسساتو افرادو کار ده. زه درته په یو لنډې خبرې کې یو واقعیت کې درته دا ځواب درکوم. که چېرته حکم داسې وایي د کمیسیونونو په منځ کې د انتخاباتو کمیسیون، البته هغه مدیریت د پروسې د هغوی غواړي او مونږ نظارتي او قضاوتي نقش درلوده په دې کې، او یا د امنیتي سکتور فیصله همداسې وایي، بیا به نو دا تقلب مطلق، یا مثلا 350,000 رایې کې به 800,000 رایې یو کاندید پورې اړه درلودلې، یا ټولې 850,000 زره. اوس خو داسې نه ده، یعنی د نیمایي نه لږ ذره تفاوت سره د یو نیمایي نه، دا په دې معنی چې افرادو په دې کې خپله بې طرفي نقص کړي، افرادو عمل کړی دی نه موسسه. دا په دې معنی کې ځکه وکړو چې که دا کار د افرادو وي، نو خو باید افرادو سره خبره وشي، د افرادو په اړه خبره وشي. بیا دا ویل چې د کمیسیون د لرې شي، انتخاباتي سیستم کې د اصلاحات راول شي، قوانین دې بدل شي، او د کمیسیون رهبری دې تغییر وکړي، بیا نو دا غوښتنه ولې کیږي؟ دا خبره څو عامل ده. یو دا ده چې دا چې ډېره زیاته مطرح کیږي، د دې خبرې تر شا اصلي کسان چې ولاړ هغه بهرني دي، او په داخل کې دا خبره بازار ځکه لري، دوه بازار ده. یو دا ده چې هغه بایلونکی کاندید چې نتیجه یې په نفع نه وه، هغه هم دوه درې موخې لري. یو دا ده چې غواړي خپل بایلل توجیه کړي، او بل ولسمشر ته یو صدمه ورسوي، دا یې دوام. او درېمه مسله یې په ټاکنو کې راتلونکي کمیسیونو کې خپل کسان ځای په ځای کړي، چې په ولسي جرګې کې یا لویه جرګې کې د اکثریت واخلي د اساسي قانون تعدیل لپاره. د دې جنجال اصل هدف راتلونکي انتخابات خپل په نفع باندې تنظیمول دي. د تېرو انتخاباتو کې د خپل د بخت توجیه کول دي، بایلله توجیه هم ده. دا خبره هم دا ده. زه د بهرنیو مسله څه ده، هغه بیا ډېره زیاته ژوره، ستراتیژیک او خطرناک ده. څه ده بهرنۍ مسله؟ اوس د اروپایي اتحادیې سفیر دلته یو مرکه کې ویل وو چې مونږ پارلماني انتخابات کوم، دا کمیسیونونه نه وي، نو ورته پیسې نه ورکوو. هدف یې څه دی؟ ولې اوله خو دغه سفیر چې دا خبره کړې ده، اروپایي اتحادیه که د یو نهاد په توګه مونږ پیسې نه لري، دا یې غلطه خبره کړې. یعنی هغه مرسته چې دوی کړې بله خبره ده، داسې یو کار نه کولو ګواښ کړی دی چې بې دغې نه هم کوي نشي. بله، نه یې ده کړی او نه یې کوي، نه شي کوی. البته اروپایي اتحادیه غړو هېوادونه مرسته کړې، هغوی په انفرادي ډول باندې مرسته کوي، د اتحادیې له لارې نه کوي، او هغه دوی دایم نه کوي. هغه سفیران هر وخت یو موضوع لري، د خپلې خواته راي لري. بل دغه سړی چې دی، دا سفیرانو کې دا ډېر زیات او ساده و، مونږ تاسې په اصطلاح کم عقل دی چې نه په نړیوالو روابطو پوهېږي، نه په اصولو پوهېږي، او بې طرفه هم نه و. له بده مرغه په انتخاباتو کې ټوله اروپایي اتحادیه د دوی له ادرسه، دوی دغه خبره چې مطرح کړله، دا یې دوی خبره نه ده. دې تر شا هغه غټ ستر سفیران دي، د غټو هېوادونو نمایندګي کوي. هغوی د ده د سادګۍ یا د ده د کمزورۍ نه په استفادې دا خبره په ده باندې وکړله. اوس که زموږ په هېواد کې په نظام کې لږ ذره استقلالیت وای، د لاسو پښې باید تړلی وای، او د هوایي میدان ور شړلی وای، چې داسې یو کار زموږ په د نظام په حوصله کې نشته یا په توان کې نشته. مداخله ده صراحتن، انتخابات یو داخلي اصل دی. تاسې ورشي که نه، دغه تر یو میاشت مخکې پورې عمران خان په پاکستان کې یو کال نه وروسته پورې د پاکستان انتخابات نه منل، تا به مداخله کړی وای چې څه یې درته ویل. که نه خو دغه انتخابات خو داخلي مسایل دي د نظامونو، دا داخلي مسایلو کې مداخله دا یعنی تر ټولو بد ډول وي. په هر صورت هدف څه دی مداخلو؟ یعنی بهرنۍ کړو هدف څه دی چې مداخله هم کوي او جنجال کوي؟ اول پړاو تر ختمېدو پورې دوی ښه مداخله نه کوي. اول پړاو ختمېدو پورې ښه
ځکه جنجال هم نو خلکو هم اعتراض نه وه جنجال هم نه و موږ هم څارل او دوی مداخله نه وه انتخابات خرابه دویم پړاو کې موږ داسې احساسوله چې د راتلونکی رئیس جمهور چې هر څوک کېږي یا نظام په مجموع کې د هغه مشروعیت له دوی سره مرسته یعنې دوی د یو مشروع او مقتدر نظام د شکل نیولو مخنیوی کوي او هماغه اوسې بالاخره د متحده ایالاتو د بندنیو چارو وزیر راغی اوس دو تاسو ته یو خبره کوم دا تفتیش دی که په تفتیش باندې دو سپینګرتوب کوو منګړیتوب یې کوو د یو دوست په توګه خو ویلی وایي چې دغه تفتیش په دغه معیارونه هم تاسې وټاکئ یا معیارونه تیار شته هر سړی چې رئیس جمهور صاحب بل دی په رسمیت وپېژني دا د اجرایه ریاست وټاکول په څه معنا وفلی هغه هم دونه وګو تفتیش میاشتې میاشتې دوام وکړ او د هغه نه وروسته بیا بېنتیجې بېنتیجې نه نتیجه ته هغه پرېږده هغه هلته مه ورځه دا د میاشتو نه د کال خبره تفتیش تفتیش د تپار ډول شو د ښو د خرابو رایو بېلولو مسله وه په همدې فلسفه من سره اوس که جنجال خو انتخاباتي لانجه وه انتخاباتي لانجه کې به زه ویلي وو چې دغه تفتیش دې وشي هر سړي چې وګټل هغه د رئیس جمهور دا بل د مبارکي ورته ورکړي د اساسي قانون په خلاف د بل پوست ایجاد څه معنا څه د رامنځته کړي ګوره یو هدف پرې کړي ډېر زیات جدي یو دا وو چې د نظام غیر قانوني کولو د اساسي قانون په خلاف چې مشروعیت ته یې ډېره صدمه ورسېږي بله خبره دا وه د ولسمشر کرزي د موجودیت نه دوی یو درس واخیست چې قدرت یو چا سره اوسېدل په افغانستان کې هغه یې دوی په خیر نه دی نو اوس یې چې دوه زورور خلک رامنځته کړه که یو یې د موږ خبره ونه منله بل به یې موږ حمایه کړو هغه به پرې تضعیف وو او د دوی په منځ کې به دایمه اختلافات هم له منه وهو چې دوی دا کار عملا د اوس کوي دوی د دې لپاره دا فیصله وکړه بیا په تفتیش کې تفتیش اوس تفتیش کې هم د دوی خلک ولهم سول څوک یې وایستل څوک یې یو ډول کړل او هغسې مغرز او ډېرې بې سوې خلک راوستل د دې تفتیش لپاره د خارجان نه تقریبا نږدې انتخاباتو په اندازه مصارف وکړو په دې تفتیش کې آخر وخت کې دا سفیران جیک سول هلته د انتخابات د کمیسیون د رئیس د ضعف نه په استفادې هلته یو اعلامیه ورته وروړله چې دا ته ووایه نتایج چې اعلان شول دا تاسو یعنې جوړ شوې اعلامیه ورکړل شوه چې ویل ولي ما خپله د انتخاباتو کمیسیون رئیس ته ورته وویل واضح مې ورته وویل چې کوم اعلان چې تا وکړ زه پرې وشرمېدم نو هغه ما ته وویل چې هغه فشارونه چې په ما راغله که په تا راغلی وای تا څه کول ما ورته وویل هغه فشارونه له تا نه مخکې په ما راغلل خو ما ارزښت ورنه کړ فشار خو داسې یو شی دی چې ته احساس باید کړې که چېرته ستا وجود کمزوری و ته ډېر احساسیې او که دې وجود کمزوری نه و نه احساسیې تا احساس کړه ده دا اعلامیه چې خپله بیا د کمیسیون رئیس هغه خپله وجداني وظیفه بیا ادا کړه هغه بیا خپله مرکه کې وویل واضح چې دغه اعلامیه په ما باندې وویل شو که څه په دې باندې د هغه مسؤلیت نه ختمېږي خو دا خبره یې وکړه اوس د کمیسیون په د دواړو کمیسیونو په وهلو باندې دوی هغه نتیجه لاسته راوړي نتیجه په څه ډول لاسته راوړي هر څنګه چې دا سیاسي معامله اساس کړې د انتخاباتو هر شی د نظام بیا هم د انتخاباتو په اوږدو دوی راغلي په څه معنا موږ لرو دېرش میلیونه انسانان ولې نور نشي کولی خپلو منځو کې سیاسي توافق وکړي حکومت جوړ کړي خو نه نفر وو ټاکنو کې ګډون وکړ د اساسي قانون د حکم له مخې ایچا پنځوس جمع یو پوره نه کړ لاړو دویم پړاو ته دویم پړاو کې دوه کسان دا دوه کسه ووتل دا دوه کسه د انتخاباتو په اوږه لاړل وروسته البته کمیسیون بیا کوم اعتبار لیک چې ورکړ هغه حقوقي و قانوني و د موږ د فیصلې په اساس رئیس جمهور معرفي شو د رئیس جمهور د فرمان په اساس باندې اجرایه ریاست رامنځته شو چې البته اساسي قانون سره په موافقت کې نه دی او د هغه صلاحیتونه مشخص شول اوس دوی داسې فکر کوي چې کله موږ کمیسیونونه منحل کړو بهرنۍ کړي داسې فکر کوي نو دا په دې معنی چې کمیسیون نه مجازات شو مجازات پسې شول په تقلب شو تقلب بیا په نتیجه کې په دوی ثابت شو نور د دوی هغه څمرداري چې دی هغه په دې کې پټیږي او بل بیا چې موږ د تقلب لپاره مجازات شو خو انتخابات نور بیخي له منځه لاړه یعنی نظام وایي شو نور هیڅ شی بیا وجود نه لري او دوی دقیق غواړي همدا کله چې یو غیر مسؤول هیواد رامنځته شو نظام بیا دوی د منطقې لپاره او د افغانستان لپاره په ډېر اسودګۍ آرامش سره هغه خپل د استخباراتي اجنډا او د تطبیق نو دغه سره یعنی څنګه دل پیدا کېدای شي چې دغه توافق خود د دوړو کاندیدانو تر منځ شوی دی او
توافق دا ده چې بدلون برا ولی په کمیسیون کې نو کده ده نتیجه دا وی چې انتخابات مشروعیت د منځزي او دغه په نتیجه کې د حکومت مشروعیت د منځزي نو دې په کوم دلیل بیا دغه توافق وکړو دغه خبره ومنله چې باید دا بدلون شي د خپل په خیر خپل په دغه نه وي کابل خو دې توافق نامه کې تر اخره پورې امریکایانو لانجې کولې دوی بیخي د مساوده هم دوی لیکلې ده او وروسته لانجو کې دوی دخلو د سیاسي وکړلې بله خبره دا ده چې وروسته یو څه لاس وهل شوی کندان خو ته نه دا اصلاح شوی موږ هم هغه شي سره په یو ډول باندې موافق هلته یې ویلي چې د انتخاباتي نظام اصلاح جدا زه د اصلاحاتو نه حمایت کوم ټول موږ حمایت کوو او غیر له دې نه چې اصلاحات موږ رانه وړو به نورو انتخاباتو خواته نه ځو خو دا اصلاحات باید څه شي یو آسیب شناسۍ له مخې باید وشي که نه اوس هلته په وکړلي کې دي چې کمیټه جوړېږي کمیټه به څه ده انتخاب بیا به رئیس جمهور یا څوک په دې باره کې تصمیم نیسي کمیټې په پام کې نیول نظریات په پام کې نیول اوله خو دا کمیټه څه ده کوم ډول حقوقي الزامات نه لري خو که آسیب شناسۍ کوي او په دې آسیب شناسۍ کې هر نتیجه چې دوی راوستله چې بېطرفانه وي هغه جدا زموږ د منلو وړ ده موږ ته حمایت هم کوو دا د شکایتونو کمیسیون وظیفه نه ده چې د آسیب شناسۍ وکړي او ځکه ټول څه شکایتونه او جنجالونه چې دي هغه وڅېړي او بیا نو یو نتیجه راوباسي لایحه د وظایف خو موږ هلته فیصله کوو په دې باره کې کله چې تقلب او درغلیو او تخلف په اړه فیصله کوو هغه زموږ وظیفه ده خو آسیب شناسۍ چې دا تیم کولای شي زیم کولای شم یو بل قسم کولای شي چې زما له نظره انتخاباتو کې دا خبره ودی او افغان په توګه یا د بل هر چا په توګه خپل وړاندیز لرلی شي خو تصمیم نیول بیا جلا خبره ده هلته انتخاباتي نظام اصلاح راغلی د اصلاح تعریف د غلطیو سمونې ته وایي په غلطیو باندې تاکید ته نه وایي چې ته یو غلط کار وکړه او نوم اصلاحات کړه دا اصلاحاتو تعریف داسې صحیح نه دی موږ هم انتخاباتي نظام اصلاح غواړو دا چې موږ دغه عوامل پیژندلي د دې عوامل د رفع لپاره میکانیزم وړاندوینه کړې خپله کورنۍ دنده په دې کې پیدا کړې د حکومت هم تغییر کړې دغه انتخاباتي نظام اصلاح ده کوم استخدام چې د موقت کارکوونکي چې د انتخابات ټول لانجمن کړي دي او خلکو د هغوی په باره کې موږ لرو یا غم بلک لیست کړي دي یا ځینې رئیسان به ولایتي له دې نه وروسته حاضر شي دا ټول هغه مسایل دي چې د دې اصلاحاتو یوه برخه ده پاتې شوه هسې چې په ړندو سترګو باندې یو سړی وایي چې کمشنران لرې کوو ښه دا خو د انتخاباتو پای نه دی موږ مخکې انتخابات تجربه کړي بیا هم زه نورو انتخابات خوا 2009 کال کې یو اشاره درې نن رایه باطله شوه ډاکټر صاحب عبدالله هغه وخت کې د کمیسیون د رهبرۍ عزل وکړ ښه دا چې عزل شو نو هغه پرېږدو 2010 کال کې انتخاباتو رهبری بدله شوه مانوي صاحب د کمیسیون رئیس و شریفي صاحب د هغه د شکایت د کمیسیون رئیس بیا پوره یو اشاره درې نن رایه باطله شوه که تقلب کمیده په کمشنرانو په تبدیلی باندې خو نو په 2010 کال کې خو نوی کمشنرانو د اشخاصو تبدیلی تغییر نشي راوستلی ممکن رای ولی قوانین او سیستم باید اصلاح شي ممکن رای ولی ممکن ټول مسائل بیا عوامل خبره ده سره آسیب شناسی په دې معنا چې تحقیق وکړي د طرفانه تلاش وکړي په دې کې کومه مسؤلیت کسبو او ما انتخابات او ملي پروسه د ما سره ما ورسولي فرض نه او بل یار کمشنر ارچا د دې ما ځل خو امتیاز دی مال لپاره محض یعنی په دې معنا ما دغم را اقتصادي توان را ورسو دغم را می توان می ورسو دغم را می امنیتی دغم را می د خلکو رواني حالت خراب ک او بیا اخر وخت کې وسره ما ته وای زل اشته کور کې بشانو سره د کینه د خو امتیاز شو مال لپاره نه زمون لار د کور لار نه ده مونږ دوه تر سره یا به په دفتر کې یا و په زندان د کوم لارې او څنګه یو لنډه د ملرو د مین روسته پرې باندې باسکو